بل چې موږ سره کوم پراپرټي د هغه وچ دا د وچ نه مطلب دا چې دا تاسو ښه اوس ګوره تیر کلاس کې مونږ دا وکړو چې کله به مونږ ایونټونه کال کول نو مونږ له پته نه لګي چې کوم ایونت کال شو بیا مونږ د څه وکړو چې دا ټیپ معلوم کړو چې کوم ایونت کال کیږي اوس ټیپ خو معلوم شو اوس دا پته نه لګي مثال د خبرې ما د موس ایونت کال کړی دی اوس مال پته نه لګي دا کلیک ما وکړو دا په کوم یو باندې کلیک وشو آیا رائټ کلیک وشو آیا لیفت کلیک وشو یا بل شی وشو چی شی وشو یا ځکه چې کیبورډ ایونت لګوم نو چې کله لیکل کیږي مال پته نه لګي چې کوم بٹن پرس شو A پرس شو B پرس شو C پرس شو نو څنګه پته ولګي موږ نو پته خو نه لګي موږ نو دا غل پر به موږ څه کو د ویش نه استفاده کوو نو ویش به موږ ته خی چې کله ته کلیک کړې نو کوم بٹن کلیک کیږي نو بیا موږ کولای شو د ویش څخه استفاده وکړو راځو چې عملي ګورو نو بیا به څه کوو بیا به زم دغه دف ټارګټ کومه نو زور لیکم چې زمونږ دا چې کوم دف ده په دې باندې چې یو ان او ایونت لګاو ایونت چې د موږ سره کلیک ایونت ده او چې کله دا ایونت لګاو نو به موږ سره فنکشن پاس شي او په دې فنکشن کې دلته به اعظم ته څو کا ته په دې h1 کې ورواچو نو زور ته موږ دا چې کوم سره h1 ده په دې h1 کې واچو په دې h1 کې به چې html واچو کوم html واچو اوس به زور لوي ما نو زور ته هم لټ او لیکم چې مثال خبره چک په نوم باندې یو ویریبل اخلم لیکم او دلته چې کله تاسو دا معلومه نو تاسو به خامخا د ای پاس کوي یا به ایونت پاس کوي ارزه چې پاس کوي دا تاسو خو ای بي سي پکې پاس کوي مشکل نشته ځکه دا یو ویریبل دی نو لیکم چې ای بي سي ډاټ او بیا لیکم چې وچ نو دا به اوس موږ ته ښیي چې کوم یو کلیک شوی دی او زه به دا اوس تاسو ته پدې کې واچوم نو لیکم چې چک اوس به تاسو له پته ولګي چې ما کوم کلیک کړی سفاري لوډ کوم چې کله کلیک وکړم نو موږ ته چې 1 کلیک شوی دی د دې رائټ کلیک مثلا علامه چې دا 1 ده چې کله رائټ کلیک کوم نو اوس موږ لا پته نه لګي چې رائټ کلیک کوم کال کړه نه دی یوازې دا کلیک کال کړه اوس راځم ایونټونه ډیر اوموس ګوري ورلا راځم ورته لیکم مثال ډبل کلیک یا راځم ماوس انټر ورته لیکم ماوس انټر اوس ګور چې کله ماوس انټر وکړم ګورم ماوس انټر 0 ده کلیک 1 ده اوس راځم ډبل کلیک مې وکړو اوس راځم او دا ګوره ماوس انټر 0 شو کلیک 1 شو ډبل کلیک شو ډبل کلیک هم دا 1 دی ځکه چې په دیو بٹن کلیک کړه په بل بٹن وو کلیک نه کې نو دا موږ چې او کچې ته ماوس لیف کوم اوس ګورو چې سوای ماوس لیف انټر 0 کلیک 1 ماوس لیف کا بیرته 0 صحیح شو دا د خبره او چې د موږ سره کنټکسټ مینو دا غږ ګورم چې په دې کې موږ سره کار کوي کنټکسټ مینو سیف سفاري ډاٹ کوم رائټ کلیک کوم رائټ کلیک چې کې هغه درې ده رائټ کلیک چې موږ سره درې ده او بل موږ سره ویل ده ویل چې کله تاسو دا دغه سکرول بار تاووي نو دا هغه هم تاسو درکې نو دا مسله څه ده چې کله تاسو ماوس انټر کوئ نو هغه 0 ده چې کله کلیک کوئ 1 ده چې کله تاسو رائټ کلیک کوئ نو 3 ده او چې کله ویل تاووي کنه دا خپل چې دا کوم سکرول بار د بٹن دا چې کله تاووي نو هغه به تاسو سره 2 وي نو دا غل پر فکر کوم ویل موږ سره ویند نو زه ګورم سفاري لوډ کوم راځم نو 0 شو ویل نه دا ویل کار نه کوي هغه بل څه شي نو خیر خو بس دا غل پر چې بیا به ټو خامخا راځي نو دا موږ سره خبره ده دا تعالی پته لګي چې تا کوم یو دی دا د سده د هر یو jQuery کې چې دا لګي هر چې ته چې لګي د کلیک لپاره به چې وي 1 بوي د ماوس انټر او ماوس لیف لپاره به 0 وي او د رائټ کلیک لپاره به 3 وي او چې کله دا سکرولینګ کینو دا غل لپاره به 2 وي نو تاسو په دې دا پیژندل شئ اوس راځو چې کوو انپټ معلومو چې کله زه کیبورډ کې لیکل کوم نو موږ باید پته ولګي نو دلته یو انپټ اخلم و زه ټایم چې کله په دې کې چې اوس په دې انپټ باندې زه ایونت لګوم او دا د دې نه د کمنټ کوم نو زه راځم ټایم چې موږ سره چې موږ سره یو انپټ او چې کله په دې باندې شي په دې کې ان او په ان کې ټایم چې کله په دې کې انپټ کیږي نو بیا به څه شي فنکشن وکاږي نو په فنکشن کې به موږ یو پارامټر ورکو پارامټر مثال د خبر ای ورکوم او دنه راځم پکې خپل کار کوم نو چې کله په دې کې انپټ وشي نو موږ له چراکا نو زه ته وایم چې لټ او لټریم ریزلټ او ریزلټ کوم چې دې ای موږ ته وچ راکا نو دا وچ به موږ له جواب راکړي اوس ګوره چې موږ ته جواب پچ کې راځي نو زه چې دا کوم موږ سره h1 دا په دې h1 کې html سیټ کو په دې html کې دا ریزلټ سیټ کا نو څه به وشي ګوره کله زه په دې انپټ کې انپټ کوم یعنی چې کله لیکل کوم نو دلته ایونت کال کیږي نو دا ایونت نه به موږ وچ راوالو وچ مطلب چې کوم یو کلیک کوم یو بٹن پرس شوی نو هغه به راواله ریزلټ به ورکړي او ریزلټ به راواله h1 ته به ورکړي موږ له پته ولګي سفاري ډاٹ کوو راځم ګوره لیکل کوم چې کله مې ا ولیکل نو ګوره 0 راغی موږ سره و 0 ولې راغی دا غلط دی دا باید نه راغله بلی کما نو دا غلط دی موږ سره اوس ګورو چې څه مسله ده دا موږ سره غلط دی ها
انپټ د موږ سره چې کله پدې کې انپټ کیږي نو فنکشن به موږ سره دا کال کیږي او وچ بدل تور کول کې موږ د برخه د عادي پر خو مشکل نشته ها دلته کی ډاون ورته ولیکم کی ډاون سیو بیکرم صفه بری لوډ کوم براشم اوس صحیح شو اوس ګوره انپټ په ځای ما کی ډاون ولیکم انپټ هم موږ سره ایونت ده خو دلته کار نه کو نه پوهیږم صحیح حساب ده کی ډاون کی اپ کی پرس ټول استعمالول شي ما کی ډاون ولیکو ګوره زه ا لیکم جواب موږ سره 15 پته راغی 15 پته څه معنا ګوره دا زمونږ چې کومه بټن دي دا چې کله کار کې دوه شات یو کوډ هغه د اسکی کوډ ویل کیږي چې ویل کیږي اسکی کوډ کزه دلته راشم او تویم چې موږ سره اسکی ټیبل راکا نو اوس ګوره چې موږ تاسو راځي د دې هر یو بټن لپاره ځانته یو کوډ دی او هغه کوډ چې دی هغه تاسو کې کوډ ویل کیږي نو زه به یو ټیبل راوړم چې هغه کې کلیر معلومیږي چې تاسو په پوي کما دا سیف کړم دا ایمیج اوس به تاسو زه وښیم ګوره ها دا اسکی ټیبل ده اسکی ټیبل دا سیدا د دې ګوره د هر یو کریکټر لپاره په کیبورډ تاسو څونه بټن دي دوه لپاره ځانته کوډونه دي ته چې کله ا پرس کې داغه لپاره 15 پته بي لپاره شپږ پته ده سي لپاره وښ پته نو د ا نه شروع د 15 پته نه شروع د تر زړه پورې سو د 90 نو 90 پورې چې د 15 پته 90 پورې د موږ سره الفبا توري دي اوس ګوره اچ سو د 2 بیا ده زه راځم دلته اچ پرس کوم نو زه راځم ته لیکم چې اچ میولې ګوره موږ سره 2 بیا راغی ګوري زه راځم مثال خبرې بل ګورم بل موږ سره چې د ام ده ام وا بیا ده کنه زه راځم ته ام لیکم ګوره ام میولې کو وا بیا راغی موږ زه راځم بل لیکم مثال خبر دبليو وات یاده نو زه راځم دبليو لیکم نو وات یا راغلی نو دې زه موږ پویګو دا موږ سره اسکی کوډز دي دا چې موږ سره اسکی کوډز دي نو لږ کله انپوټینګ کې نو تعالی وی چې تا کوم ما بٹن پرس کړی دا کدلته ا ډایرکټ علامه چوم کدلته بل علامه چوم هشت علامه اله چوم د ماغه کوډ نمبر ما ته راځي او دې نه بیا ځکه کول شم دې نه استفاده وکړم مثال چې کله دلته انټر پرس کوم نو انټر دیال لږ ګوري نو زه سویم زم کا چا دلته راځم ورته یم که چیرته دا ریزلټ مساوي د چا سره شو دا اوس دلته پریدم دلته راځم لیکم ګوره زه راځم ورته یم که اف کا چیرته دا زمونږ چې کوم ریزلټ دی هغه مساوي شو ل 14 نو مطلب انټر دی کنه نو ته وراشي او الرټ باکي یو هاف انټرډ دا به ورته ورکړي سیو کې اوس ګوره سفاری لوډ کوم لیکل مې وکړو چې کله انټر پرس کوم موږ ته راغی یو هاف انټرډ نو ګور تاسو دا بٹن چې کله ټریک کوئ نو په دې طریقه به ټریک کوئ تاسو غواړئ چې بٹن پرس کیږي ته باید هغه له جواب ورکړي مثال ته وي چې تاسو په صفحه کې څوک انټر پرس کړي نو تاسو ته چې مکو دا کار نو ته بیا دغه څه کې کته تاسو ته غواړئ چې مثال په اس وکړئ یو میسج لاشي په 20 وکړئ بي بل لاشي دغه څه کې ګور په انټر مې کلیک کړو دا موږ سره راغی اوس ګور زه سویما اوس لازم ورته وایم ام دې تلیکم الس اف کچیرتا صحیح شو کچې ته په دې ریزلټ کې موږ سره مساوي شو 15 پته سره یعنی ا سره مساوي شو نو تاسو کا ته الرټ کا ورته وای ا پرست دا ورته ولیکا صحیح شو راځم سفاری لوډ کوم موږ ګوره چې کله کلیک کوم نو موږ ته چې ا پرست دا نور کلیک کوم ګوره بي لیکم سی لیکم څه مشکل نشته خو چې کله ا کلیک کوم نو ماته چې ا پرست نو ګوره دې نه تا پیدا کوي تاسو سره ا کلیک شوی دی انټر کلیک کوم نو موږ ته چې یو هاف انټرډ نو دې رقم ته بتاو چې دا وچ چې دی وچ نو وچ ته دغه چې په کوم بٹن باندې کلیک شوی دی نو دا موږ سره خبره ده